سلام یو مهربان خدای په سپیشلیناما درنولیدونکو سلام خبري ساته خره خلاص نن جمعه د کاب شپګويشته مود مارچ 14 سم په فایل کې هم د مهمو خبرونو سرټک د اسلامي هوادونو د همکارۍ سازمان د ناسپای د اسلامي همکارۍ سازمان وای ټاکل شو د نړۍ عالمانو یو ډله افغانستان تراشي عالمانو یو ټیم دنجونو او کوزو د زده کو او کار پټړو دا خبر ولپار افغانستان ته وليږو دا د داعش خراسان څنګه احتمالي بریدا د امریکا د خن امریکا وای دا داعش خراسان څنګه به تراتلون کوشپاګو میښود امریکا ولیدځ وادنو پر گاټو د بریټوان پیدا د ما دو کومندانۍ ټکل د دې چي دایښ خراسان د لکول شي په څکم شپه غوښټکی د امریکا او همد نورو الوی د زیوادیو د کټو پر وړاندې عملیات ترسره کړي دا پر تله دي چې یو مخکنه خبرداري ورپد شي وي په افغانستان کې د یونا ماده ماموریت لا غزیدو د قبل هرکلای اسلامي امارتوي د ملګرو ملتونو اساس ولې فعالیت لا نړی سره د دا افغانستان د اړیکو په وړتیا لپاره ګټه ورده امریکای له یونما او د هغله ماموریت په پشپړتوګملاتړکبي <تصفح> او موږ د یونما د ماموریت د یو بل کال غځیدو د ملاتړ وړ هر حمله ورو نړيواله ټولنه په یوزې ښاروک لري چې سوله صبات پرمختک او سوکالی ته درسيډو لپاره له دغه حیواد سره همکاري وکړي د غنمو زیر مکول لپاره د کرنې وزارت هڅې په یاد وزارت وای په پا پام کې لري د خپل استراتیژیکو زیر مل لپاره اصل زرټونه غنمو پیری او سره محکمه ته د حضور مندلو لفارت عمران خان هوکړه خورا خلاص محمد نسیم مستانګزای د اسلامي همکارو سازمان وای ټاکل شوې د دنیا الیمانو یو وډه افغانستان تراشې د یت سازمان د عمومي منشي په وینا هیوا ته د دنیا الیمانو د دغه سفر موخه په افغانستان کې د جنونو د زده کړو او خزو د کار د حق په اړه خبري اترې وی په ورته حال کابل وی چې په افغانستان کې د خزو د زده کړو او کار د مسلې حل زیات وخت غوړي او اسلامي امارات هڅه کوي چې دغه مسله شرترجرې جر حل کړي د اسلامي وادونو د همکاري سازمان د بهرنوي چار وزیرانو نه سلوي ختمه غونډه د څپاندي سلوي تو هي وادونو د اساسو په حضور سره په موریتاني هيواد کې د جمعې په ورځ وراز پېدا ورسيده د اسلامي وادون د همکاري سازمان لوی میشي پېدې غونډه کې په, په افغانستان کې د جنونو او ښځو د زده کړو او کار د حقونو رعایتل مهم وګڼل او همدارجه افغانستان ته د نړیوال مانو د ویډلې سفر خبر ورکړ د اسلامی هوادونو د همکاري سازمان با د افغانستان لوستنې چارواکو سره خپل خبرتیا دوام ورکړي او د اسلامی فقېل نړۍ والي اکیډمي سره به په همغې د عالمانو یو ټیم د جنونو او خزو د زده کړو او کار په تړهو د خبرو لپاره افغانستان ته ولېګو خو اسلامی مراد به وې د جنونو او خزو د زده کړو او کار د ستونزو حل وخت تر چاله یو پوینای اسلامی مراد هڅه کوي چې دغه مسایل جرترجر حل شي ار بخښه تعلیم و کاري ښځينه مو حل شبم ليك د سټوجو جليان در او له وخت ډیرس کوشش میکرم هي موضوع ته حل خود را پیدا وکړم په پا دې غونډه کې پاکستان بهرنی چار وزیر وویل په افغانستان کې لوسنو سن سر سره نړيواله ټولنه باید دغه هیواد له سرپرستوک مستر خپل تعامل ته دوام ورکړي Despite <applause> the challenges <applause> له ننګاوونو سره سره نړیواله ټولنه باید د افغانستان له سرپرست حکومت سره خپل تعامل ته دا دوام ورکړي او دغه هیوات سره خپل بشری مرستې جاري وساتي د افغانستان اقتصاد بیا پخو لروي او دغه هیوات مليشتمنۍ هم آزاد کړي موږ په افغانستان کې پر سولې او صبا ټینګار کوو او د افغانستان له سرپرست حکومت غواړو چې په دغه هیوات کې له بیلابېلو پرګنو سره جوړجاړي وکړي له بللوري د متحده عرب اماراتو یو پلاوی چې د پنځم به پورې کابل ته راغلی وو د کورنیو چارو او بهرنیو چارو وزارتونو د سرپرستانو وزارت سر پر په غړون د اسلامي امارات له چاروکسره پکتونکو کې دنجونو دزده کړو د دوام پړه خبري اترې کړې دي د کورنیو چارو وزیر سرپرست په دې کتنه کې ویلي چې په هیات کې به دنجونو پرزده کړو محدودیتونه دایمي نه وي سرللی چې په افغانستان کې د اسلامي مرابط لبیا وکمنې دوه نګیدې دو توکلاتې ریګي خوله هم لکه پغم ټولګي پورته دین جون زکون کو د زدا کړو د دوام مسأله نه حل شوی امریکه مرکزی قماندانی یا سنکام وایچ دې د داعش دا خراسان څنګه به ترتلون تر کوشش پاګو میاشتو پوره دي امریکا او لوی دي حوادنو پرګټو د بریټ تر سره کولو توان پیدا کړی خو اسلامي امارت سنکام قماندانی د غڅرګندونی رتوی او وایچي داعش دله په افغانستان کې د لمنځتلو په هاله کړه په ورته حال یو امریکایي دیموکرات سناتور ویلی چې د امریکا ولسمشره جمعنه کړي چې له افغانستان څخه به ته امریکا او ملګروم پر وړاندې هیڅ ډول بریټ تر سره نشي د امریکا د مرکزی کمانډاني کمانډان قومندان د امریکا د سنا په نظامی کمیټه کې د هغې سپاړه چې د امریکا پر غټو د داعش خراسان څنګه بریټګنی څرګندونی وکړي هغه وی د امریکا د مرکزی کمانډاني د څرګندل مخې د داعش خراسان څنګه په پټه کم شپګو راتونکو مشته کې د امریکا او یهم د کومبل وېديس هيواد پر غټو د بریج ظرفیت ومومي ماي کمانډرز اسټیمټ زما دوکمانداني ټکل دا, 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 دو دا دی چې د دایښ خراسان ډله کول شي په څه کم شپه ګومیاشت کی د امریکا او همد نورو الویډوز هیوادونو د کټو پر وړاندې عملیات ترسره کړي دا پرتل دی چې یو مخکنه خبرداري ورکړل شي بي وي د دغ امریکایي کمانډان په باور دایښ ډله په ډيري چټکۍ سره د ځوکمنیدو په حال کې دا په ویناې افراټي ډلې په دایښ کې خپل ځانونو لپاره ډېر فرصتونه ویني او کابل بیا د امریکای قماندون د سرګندونی رادوی او د داعش په افغانستان کې دلمینځه تلو پهال کې رہی ما اده رد کوم افغانستان دغه ځای بر هیڅ کس هیڅ کې افغانستان کوم کشور ته تهدید وکونه یا مشکل ایجاد کنه داعش در دا افغانستان در حالت نابودی است او ضربات بس به سر کو بندایر خوره د نړۍ میفهمم ل بلودی یو ډیموکراټ امریکی سناتور وې دی امریکا ولسم شریجمنه کوي ل افغانستانه به دی امریکا پرځیده هیڅ ډاول برید ونشي کڅه هم مغله افغانستان خپل توز واکونه استلی خو بیا هم د بایدن حکومت ټینګار کړي او دی تجمن دی چې افغانستان به د داعش ال قائدی او نورو تر هغه ورو ډلو لورې د امریکا او متحدینو پر وړاندې د بریدونو لپاره د زال پتوګه ونه کارول شي نو ايش نه هدف حمله بر <تصفح> ام <مانا> نو فی امریکا را د راونده توانایي کاردار امریکا ورچي کې ورک شورای ضعیف نه لري هم دا عیش یو مصیبت برای مردمو افغانستان است برای جان مکتم افغانستان است جهان دا فکر کوي چې طالبان په دې نه دي توانېدل چې دا عیش او نور ترستي ډول مخه ونیسي زه فکر کوم چې دا به افغانستان نور هم زوی کې دا په داسې حل کېد چې د اسلامي امارت په وینا تیره یو میاشکې داش ادو قماندانان هر یو د امنیتي داری مسؤل قاری فاته او د هند ټاپ وزمه مسؤل اجازه اهنګر او دوه نور غړي په کابل کې وشل شوي دي قابل فافان حسن کی د یو نما د ماموریت غزول لستې او هغه ته هوت په ګټ غنی د اسلامي مراد بیان په وینا د ملګرو مليتنو د اساسولې فعالیت ل نړۍ سره د افغانستان د ډیپلوماټیک اړیکو د پیوړتاله پر غټورده د ملګرو مليتنو امنیت شورا د پنځنبي پوره از د 2 اپريکل کونه چې یاوي په افغانستان کې د یت سازمان د ماموریت غزیدله او بلی د افغانستان په اړه نړیواله ټولنې ته د لارخونی لپاره د ویرزوون کې ډالېرامن څخه دل دي صادر د ملګرو ملتونو امنیا شورا د پنځم به ورځي غونډه کې په 15 لس موافقه رايو سره په افغانستان کې دیونامه ماموریت و غزاوه امریکا له یوهما او د هغله ماموریت په بشپړه توګه عملا تړکوي او موږ د یوهما د ماموریت د یو بل کال غزېدو د ملاتړ وړ حملرو د سولې او صبحت لپاره د یوهما حیاتی کار چې موږ ټول پری سلایو د افغانستان او نړۍ لپاره ډیر مهم دی مګ باور لرئ چې د ملګرو ملتونو د ماموریت په تړهاو د امنيت شورا پرې کنده ملاته تر باسول او صوبات ته درسيټوب پرخه کې افغان ولسته چې لکلونو راځي کړهونه غالي د نړيواله ټولنې د جمنتي پیغام ورسوي تان چې افغان جنټل نهړيواله ټولنه په دې یو ځای خارو کړو چې سولې صوبات پرمختګ او سوکاله ته درسيټوب لپاره له دغه هیوات سره همکاري وکړي همدارس په بيړه له افغان ولسته حملات لوکړي څو خپلستونځي حل کړي د متحده عرب اماراتو اساسوي په افغانستان کې ملګرو ملاتونو د ماموریت دوامدار سره خن پیغام لري چې افغان جون او خځې نه دی هری شي وي په داسې sharate چې افغان ولېس لګنو سختو ننګونو سره مخ دي شورا هم یو متحد او قوي ځواب ورکړه او هغه دا چې افغانستان او په ځنګړې توګنجونی او خځې با یوازي پرې نه خدل شي وی hope په لن مون یو چې موږ پر اطلونکو میاشتو کې د ملګرو ملتونو د ماموریت په ټولو آبادو کې د متوازن او دوامدار پرمختګونو شاهدان وو شو له دې سره سم اسلامی امارات په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د اساس ولای د کار د غزیدو مسلهستي او زیاتوي چې د دې د اساس ولای د ماموریت له تر سره کېدو سره به همکاري وکړي د تمه دي ماموریت یو نامه په افغانستان ګام ښهي هست چون چېقدر کې سازمانل متحد یا کشورها با افغانستان از راهای دیپلماتیک رابطه خود را حفظ میکنند و یا گسترش میدن به نفع جهت ها و و افغانستان هم نظر مردم ناراضی هستند که تصامیم راجع به بستماندن مکاتب دختران مثلا توسط یک جمع کمی اشخاص گرفته میشه و یونوما باید ک نقش خدا بازی کنه کې یو گفتومان ملی د دې باره برا بیافته په افغانستان کې دیونما ماموریت د 2043م کال د مارچ میاشتې تر ولسمه پوري وغځول شو د ویلو د 69 د 2002م کال د مارچ میاشتې راځي په افغانستان کې فعالیت لري دا افغانستان د سوداګرۍ او پنګونې خونی مسولین وای تامه ده په 20421 هجری المریسکال کې د افغانستان او ایران ترمنځ سوداګرۍ غاډه خونه جوړه شي دغه خونی مديره پلاوي یو غړی وای چې دغه غاډه خونه له جوړیدو موخه د ټول هیوادونو ترمنځ پنګونې زیاتوالی او د سوداګرۍ زو ننګونو حال ده بلور ته اقتصاد وزارت مسلکی موئند دا سوداګری په برخه کې د افغانستان او نورو هیوادونو ترمنځ غړو سوداګری زو خونو جوړول ګټور کړي د سوداګری او پنګونی خونه ویل ایران سره د سوداګری زو اړیکو دی پراخیدو په مخه حد سیروانی دي چې د کابل او تهران ترمنځ د سوداګری زو چارو غړو خونه جوړ شي د دې خونی مسولین زیاتوی د کابل او تهران ترمنځ د سوداګری دی غړو خونی په جوړیدو سره به د سوداګرو ډیرې ستونزې حل شي حیات مدیره اتاق تجارت تصمیم گرفت که یک اتاق مشترک ایجاد شود یک کمیسیون ترتیب شده سر اساس شان کار کردن اساس شان تقریبا تکمیل است و ما یک حیات یک برد موقتی برشان تقریبا پیشنیات کردیم پیش بین شدیم با شروع به کار این اتاق فعالیت های تجاری و اقتصادی روز به روز بیشتر میشه چو چاره ی شما و تولید کنندگان شما همجنین ما در این اتاق رو در روی هم قرار میگیره له بلور اقتصاد وزارت افغانستان او نور هیودون ترماز دی سوداګری دی ګړو خونو جوړیدل دی هیود اقتصاد په ګټه غنی خلاص صورت میگیره ته مناسبات اقتصادی و تجاری افغانستان با همسایگان ارتقا پیدا بکوند اگر ای اتاقو بتونه به این شکل مدیریت بکنه که هم ما بتوانیم جذب سرمایه گذاری داشته باشیم و هم بتوانیم تولیدات داخلی خود به بیرون از کشور صادر بکنیم با افزایش صادرات و آمدن سرمایه به داخل کشور دو مزل بزرگ اجتماعی شما که فقر و بیکاری است ایره بر شکل نقطه پایان میده له دې سره سم یو شمیر سوداګر د کابل و تهران ترمنځ دی سوداگری چارو د خونی به په دو سره باید سوداګرو ته لازمې اسانتیاوې برابرې شي بازاریابی محصولات ما در کشور ایران و یا سایر کشورهای بین المللی وای طریق آسان طریق آسان بین بازاریابی در داخله کشورهای دیگه که حمایت دلیل حمایت از تجارای داخلی ما میگردد دیسوداگری پنگونی خونید دی معلومات لمخی افغانستان له پاکستان تاجیکستان ازبکستان او روسیه سره د سوداگری غډی خونې لری دا پکتیکا ولایت په پینزلا سولس ولېو کې د افغانستان لپاره د سویدن کمیټې لوري د نګدی وڅوا ټولګیو په جوړیدو سره یت سره باندې دوه ژره مشمونو ته د زکړو زمينه برابر شوې چې څور لزرین جنيدي یو شمیر زکون کې او ته هغوی کورنۍ د غو ټولګیو په جوړیدو سره خواخ دی خو غښتنه کوي چې دوی ته دایمي خوانزي جوړ شي بل خو د پکتیکا د پهن ریاست مسولین هم د دې ټولګیو له جوړیدو هر کله کوي او زیاتوي چې د امکاناتو په برابرېدو سره به هووسی مو کې خوانځي جوړ کړی چې تر دې ودانده لزدا کړو محرومو محمد یوسف حنیف راپور تر کوي په احتياط خو زړه ور ولې لډګا مون نه د هوټل ګو پر لور چې د پکتیکا ولایت د اورګون ولسوالي د جرندۍ په نوم کلیواله سیمه کې د سويدن کمیټې لوري جوړ شوې داس دکون کې د ډیټولګوي په جوړیدو سره خوخي دی خوایې په سیمه کې د نجونو هیڅ خوند ځای نشته او غوښتنه لري چې دا ټولګي ورته په رسمي او دایمي خوندو یو بدل شي ډیر خوشاله چې د مکتب جوړه مونږ رسمي مکتب غوړو ډیر خوشاله یم څنګه چې د کډی دی مونږ غاری مو مکتب جوړ شي دو مکتب ته چرنن ما ډیر شنګ زکړی د د ټولګي خوونکې وایي د سیمي خلک تر ډیره لیواله دي چې خپل لونی په ټولګي کې شامل کړي خو دوی د زیاتو ظرفیت نه لري ټولګي د غوښتنې چې زمونږ ولدان د دې کې درس راشي چې دوی درس د کې تعلیم زده کوي حکم چې ځای شوی دی غرض یو چې کوم ځای شوی هغه کوشش کوي چې مونږ یې کال تا بل کال تا مون تعلیم وکړو مجتهد جن مختبینه جوړ شي تر اوسه پر هغه شرایط همدا نوي دغه ده وسته ار سړای غوړي چې نو څه واد تورجي د سویډن کمیټي سیمایز مسؤلین وایي چې د پکتیکا ولایت د 15 ولسوالیو په هغوسمو کې چې هیڅ خووندیشت نه درلود شپک 150 یا ټولګي جوړ کړي چې د څورل زرنجونو په غډونی 20 زر ماشومان ته د ځډ کړو زمينه برابر کړي ده پکتیکا ولایت کې د سويلسو سڅباندی 20 زر ماشومان ته د تعلیم او تربیه زمينه مسايده د پاکستان لپاره د سویدن کمیټې لخوا چې په دې کې تقریبا 4 لزر شاوخ انجن دي وګم ترغه خپل واسه پوری ارڅوم همکاري ور سره کړې ده دغه مربوطه ولسوالو یا امیرینو ته هدايت کړې ده هغه یې نظارت کوي او هغه څه کل دي هیئت ور دي ودي نظارت کسان ولایغو سره هر خلصه همکاري کوي دا دغه ولایت د پوهنې ریاست مسؤلین هم هرکلای کوي او وایي د امکاناتو دشتون پسررت کې به په محروم سیمو کې خواندي جوړ کړي اقتصادي خبرونو تاخيره اغلاسته افغانستان د کرونیو مالداري خونل ملګرو ملتونو او مرستندو يه هواډونو غواړي چې له افغانستان سره د غنمو د زیرمکولو په برخه کې مرسته وکړي يا د خونې د دغراز د کرونیو کرنيزو په ځانګړي توګه غنمو د تولیداتو په زیاتوالي ټینګار کوي په ورته حال د کرونیو بولګولو او مالداري وزارت وايي په پا پام کې ده چې په پام کې لري چې خپل استراتیژیکو زیرمو لپاره اصل زراټونه غنم وپیری افغانستان کې د وچ کالې د غزېدو د احتمال په تړاو د ملګرو ملتونو لوري د اندېښنې له خودل ورسته د ਕਰਨي مالدري خونه د هوایي استراتیژیکو زیرمو د ډکولو لپاره د غنمو پر راټولولو ټینګار کوي. جهمه جهانی او دیګا کشورونه هم باید با افغانستان در شرایط فعلی کومک کونن او حکومت اسلامي افغانستان مسؤلیت درا چې غندمو را د ذخایر استراتیژیک خدای خواستم ما به به خشکسالی روبرو نشیم باید ذخیره داشته باشیم افغانستان سالانه در حدود 6.8 میلیون متریک تن گندم نیاز داره که خوشبختانه تقریبا 5 میلیون متریک تن از از منابع داخلی تامین میشه و متباقی از از منابی خارجی تامین میشه بلور دې کړي نه او بولګونی او مالداري وزارت وې د 69 د 3000 ټونه غنم د پیرلو طرحه کابینټه وړاندې کړيده د دغه وزارت دی وین پوینه پو د 1402 مالیکال د بودیجی په تصویبېدو سره به د انداز غنم بیرنې حالاتو ته د رسیدن لپاره و پیرل شي کرنې وزارت د کابینټ وړاندیز کړی و چې د استراري حالاتو د پاره بودیجه ورته مختصه کی او د یو لک ټن غنمو خریداری وکړي نو هغه چې د 41200 کالب بودیجه مختسيږي دا ورسته به د معلوماتي خریداری بد چاس کی او په وخت بکی دي کرنې مالداري خوني د معلوماتو مخې افغانان صنعت باید په خپل استراتیژیک زیر مو کې 3 ملیون ټنه غنم ولدی څوب بیرنې حالات کې لستون ز سره مخ نشي ترنل دونکو امر سره مل مار کی خبري سات پاتو رسید خو پټو نیوز کې تر لټ ځندوستا دوام لري